بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاته. هیله لرم چې ټول دوستان جوړ خوشحاله اوسئ. د ډېره ځنډه څخه وروسته د یو ځل بیا ستاسو ودرانه چوپړ ته حاضرېږو. دا چې د څه نه څه مصروفتیا له وجې مو نسوای کولی ستاسو دپاره ویډیو ریکارډ کړو، نو څه زیاته یوه هفته یا 15 ورځې یې په بر کې ونیولې تر څو چې نوې ویډیو راسي. نو هغه ملګري چې انتظار چې نو د هغو ټولو ملګرو څخه بخښنه غواړو. نن زموږ او ستاسو درس د دې دوستانو د پروډکټ هانټینګ په حواله دی یا د همهغه په تسلسل سره دی. له ټولو هغه دوستان چې زموږ دا کوم کانټنټ دي دا فالو کوي، نو هغو ته ویل کېږي چې نور له دا څخه په جدي توګه خپل اقدام واخلئ. پروډکټ هانټینګ د امازون یو داسې موضوع ده چې زیات سیلران په همدا موضوع کې پاته راځي او پر همدغه پروډکټ هانټینګ کې خپل د امازون سفر پای ټکی ورتېږدي یا امازون نور همدلته پرېږدي. زموږ او ستاسو د امازون د بیسیک لیول څخه و اډوانس لیول ته راوړي. نور موږ د پروډکټ هانټینګ په اړه خبرې کوو چې په دې کانټینټ کې به اول موږ هغه ټوله فري ټولزونه استعمالوو یا په مینول ډول سره موږ څنګه یو پروډکټ هانټینګ کولی شو په فري ټولزونو باندې. لومړنی به ټوله پر هماغه پاس کوو، وروسته به بیا فیټ یا هغه ټولزونه چې منتلي سبسکریپشن لري موږ د میاشتې پر هماغه ته پیسې ورکوو، په هغه باندې څه رقم پروډکټ هانټینګ کولی شو. نو د ټولو دوستانو څخه مې هیله دا ده چې سر له ننه څخه کله چې درس ته کښیني له ځان سره یو ورق او کاغذ ولري او د درس کې هغه مهم نکات یا کوم سوال چې ورته پیدا کېږي چې هغه د ځان سره نوټ کړي. که د کوم ملګري سره سوال وي کولی شي په کمنټ کې موږ ته خپل سوال پرېږدي. او له ټولو ملګرو څخه مې خواهش هم دا دی چې دغه زموږ د یوټیوب چینل کوم لینک چې دی دا له هغو ټولو ملګرو سره شیر کړئ کوم چې غواړي امازون زده کړي او د امازون دپاره کوم منتلي سبسکریپشن یا کومې پیسې چې د امازون د کورسو فیس چې دی هغه نشي ورکولی. نو دغه یوټیوب طریقې څخه دوی کولی شي په پښتو ژبه خپل درس حاصل کړي. نن زموږ او ستاسو د امازون د پروډکټ هانټینګ موضوع شروع کېږي چې دا د اساسي موضوعاتو څخه ده او ډېر ضروري موضوع ده په امازون کې. کله چې موږ او تاسو غواړو په امازون کې کار وکړو نو پروډکټ هانټینګ زموږ د مخ پر تلو لومړنی ګام دی چې موږ باید چې مخ پر وده ولاړ شو. نو موږ تاسو باید د ځان لپاره یو ښه پروډکټ انتخاب کړو. دا چې پروډکټ هانټینګ څنګه کېږي او موږ یو پروډکټ پر کومو مشخصاتو انتخابولی شو، انشاءالله دا ټوله معلومات به له تاسو سره شریکوو. پروډکټ هانټینګ د دوستانو ځینې خلک پروډکټ ریسرچ یا پروډکټ انالایز هم وایي یا ویل کېږي. موږ هغه وخت یو پروډکټ انالایز یا ریسرچ کوو کله چې موږ غواړو هغه پروډکټ از پرایویټ لیبل یا از هولسیل د خپل امازون سیلز سنټرل کې لیست کړو. نو پروډکټ هانټینګ څه نه څه زیات وخت نیسي نسبت و لیسټینګ ته، نسبت و شپینګ پلان او نور هغه ټوله مسایل چې په امازون کې درسره کېږي. په هغه کې تر ټولو اساسي موضوع چې ده هغه پروډکټ هانټینګ دی. کله چې موږ یو ښه پروډکټ د ځان لپاره انتخاب کړو موږ کولی شو چې په امازون کې یو کامیابه او پروفیټیبل سیلر واوسو. که چیرې موږ د ځان لپاره یو ښه پروډکټ نه کوي انتخاب یو کوم مسټیک وکړئ نو دا بیا زموږ دپاره په څه نه څه صدمه رسولی شي، خو البته تجربه مو بیا ورسره زیاتېږي. نو پروډکټ هانټینګ دوستانو پروډکټ هانټینګ ته موږ پروډکټ ریسرچ او پروډکټ انالایز هم ویلی شو. دغه څخه تر څنګ دوستانو په بل قدم کې زموږ اساس چې دی وټس پروډکټ هانټینګ. عموما پروډکټ هانټینګ یا پروډکټ انالایز د یو مارکیټ تحلیل یا هغه ټرند ته ویل کېږي. د یو پروډکټ تحلیل په یو مارکیټ کې یا په یو مارکیټ کې د یو پروډکټ د ټرند حالاتو ته موندلو ته پروډکټ هانټینګ ویل کېږي. مثلا په یو مارکیټ کې دی چې د یو پروډکټ ډېر په ټرند کې دی، هغه ډېر وینینګ پروډکټ دی، روان دی په مارکیټ کې، زیات خرڅلاو لري، نو د هغه مارکیټ کې د هماغه پروډکټ موندلو ته پروډکټ هانټینګ ویل کېږي. موږ او تاسو دوستانو پروډکټ هانټینګ ځینې کسان داسې پروډکټونه پیدا کوي چې هغه زیات سیل ولري او ځینې دوستان داسې پروډکټونه پیدا کوي چې هغه زیاته ګټه ولري. موږ ځینې تاسو شاید اورېدلي اوسئ ځینې خلک تاسو ته وایي چې مثلا تاسو داسې پروډکټ د ځان لپاره انتخاب کړئ چې هغه د منتلي سیل یې 1000 وي، 2000 وي، 100 وي، 1.5 سل، داسې مثلا هغه ډیټا ته درته ښیي چې در دومره ډیټا د پورې وي تاسو داسې پروډکټ د ځان لپاره انتخاب کړئ کله چې تاسو پروډکټ هانټینګ کوئ. خو البته موږ باید د ځان لپاره داسې پروډکټ هانټینګ وکړو چې هغه های سیل یا های سیل ونه لري بلکې های پروفیټ ولري. کله چې موږ یو پروډکټ انتخاب کړو هغه های سیل ولري مګر موږ ته پروفیټ نه کوي نو دا های سیل هم موږ ته
زموږ د unprofitable زموږ لپاره. نو کله چې موږ او تاسو پروډکټ هانټینګ کوو دوستان، نو پروډکټ هانټینګ کې موږ باید د ځان لپاره یو داسې پروډکټ انتخاب کړو چې هغه های سیل نه بلکې های پروفیټ ولري. دا چې موږ سره کم کولی شو یو پروډکټ انتخاب کړو چې هغه زیات پروفیټ ولري. دا بیا ټوله موږ په ډیټیل سره تشریح کوو. اوس به ځینې دوستان وایي که چیرې مثلا یو پروډکټ سیل ونه لري او های پروفیټ ولري هغه موږ ته څه پیدا کوي؟ نو کله چې موږ او تاسو د ځان لپاره پروډکټ هانټینګ یا پروډکټ انالایزینګ کوو یا د پروډکټ هانټینګ لپاره کرایټیریا وایو، نو په دې کې بیا موږ ټول هغه مسایل چې څه رقم یو پروډکټ کم از کم باید چې څومره سیر ولري او کوم پروډکټ باید چې موږ خرڅ کړو او کوم پروډکټ موږ په خپلو مشخصاتو وټاکو چې هغه ستاسو ټولو پوښتنو ته په جواب وویل سي. او کوم دوستان چې په درس کې اړوند دي د اوسني درس یا که په څېر دوستان کې پوښتنه لري کولی سي زموږ سره پر کمنټ کې خپله پوښتنه پرېږدي. نو یو پروفیټیبل پروډکټ موږ د ځان لپاره څنګه پیدا کوو دا ټوله کنټینټ به له تاسو سره شریک سي. بل پروډکټ هانټینګ ټایپ دی دوستانو. موږ پروډکټ هانټینګ په دوه ټایپونو سره کولی سو یا په دوه ډوله سره یې کولی سو چې یو مینوالي دی یو بای ټولز دی. په مینوالي کې هغه پري اکسټنشنونه یا پري ټولزونه هم موږ شاملوو او بای ټولز یا داسې ځینې سافټویرونه دي لکه چې موږ په هغه باندې پروډکټ هانټینګ کولی سو چې په مینوالي ډول موږ د یو پروډکټ د تحلیل په خپل دماغ سره د مارکیټ په سرچ سره خپله ترسره کوو. د خپله د یو پروډکټ ډېره ډاټا ګورو، د اوسنۍ ډاټا ګورو، دا پروډکټ په اړه ټوله معلومات راټولوو، وروسته پر هغه باندې پرېکړه کوو چې آیا موږ دا پروډکټ باید چې خرڅ کړو که نه کړو خرڅ. بای ټولز چې دی هغه کله چې موږ یو کرایټیریا ټولز ته ورکړو هغه موږ ته سیم از پروډکټ راته راکوي لکه څنګه چې موږ کرایټیریا ورکړې ده چې د هغه د جملې څخه ځینې فیډ ټولزونه عبارت دي له جنګل سکاوټ، هیلیم، ټینکیپا، وایرلنچ او ایکرو چې د دې څخه تر څنګ به موږ جنګل سکاوټ، کیپا، هیلیم 10، وایرلنچ، ایکرو چې دا څنګه استعمالیږي دا هغه فیډ ټولزونه چې د دې تر څنګ به موږ پروډکټ هانټینګ په پري ټولزونو کوو یا په پري کروم اکسټنشنونه کوو. دا چې بیا هر پري کروم اکسټنشن چې استعمالیږي د هغه وظیفه څه شته یا دنده څه شته او د هغه څخه موږ څنګه پروفیټ ترلاسه کولی سو چې موږ هغه په پري ډول سره یوز کړو. دا ټوله کنټنټ انشاءالله په دغه سیریز کې بشپړیږي او په دغه نوي پلیلیست کې بشپړیږي. نن هغه دوستان چې په امیزون کې غواړي کار وکړي د هغو دپاره د بهترینه خبره دا ده چې سر له نن څخه زموږ او ستاسو د امازون پروډکټ هانټینګ سیریز شروع سو. سر له نن څخه به موږ عملا کار کوو، پروډکټ هانټینګ به کوو چې موږ څنګه یو پروډکټ هانټ کولی سو. په هر ټولز په ځانګړې ویډیو جوړوو او هغه ویډیو به تاسو ته اپلوډ کېږي. نو له ټولو دوستانو څخه مې هیله دا ده چې سر له نن څخه و خپل درسونو ته په زیاته توګه سره متوجه اوسئ او څه چې په ویډیو کې ورته ویل کېږي هغه د ځان سره نوټ کړي مهم نکات او کوم سوال لري کولی سي سوال په کمنټ کې پرېږدي. د ټولو سوالونو ته به پر وخت جواب ویل کېږي. هیله لرمه چې څه ناڅه مو له دې درس څخه زده کړي وي چې راتلونکي درس به موږ او تاسو عملا کار سر له نوي ویډیو څخه پیل کېږي. نو نن د پروډکټ هانټینګ همهغه لومړنی سر و.